د ملګرو ملتونو د بشری مرستو د همغږي دفتر یا اوچا پی اورا پور کې ویلي چې اوس مهال درويش اشارې و ملنه افغانان بشری مرستو ارتيال لري او چا وایي چې په 2023م کال کې بنګدي ولوس اشارې 33000 کسانو ته بشری مرسته برابر کړی د ملګرو ملتونو دغه اداري ویلي چې د افغانستان د وګړو نګدي نیمایي پلوګ کې ژوند کوي چې د سړو په پرتل د لوګي سره د مخ خزو شمیر زیات دی من دا بندزا یو لوګمانان هستم همینان نان پیدا شوم کاروبار کاروبار نشه دمنډې مېنده دمنډې <تصفح> ښه کار نشه کوم نن د همو م مشکلات زیات دي دا نفر فامیل هسته چی چی <تصفح> دا نه خپل کوملسندغه ایران مونږ د چیرې راکړو چې چېرې ملګرو ملتون ویلي چې پروان 2013م کال کې په افغانستان کې اړو افغانان ته د مرستو د برابرول لپاره چې باندې 3 مليارد ډالر ته اړتیا لري یو شمن افغانان وایي چې د ټوکل وړ بای او سرجيمي ژوند ډیر سخت کړي دي ودل تا <تصفح> چې ازل تم کاروبار نشته بس خالص زراوز ترمازیګر په ریګرزم نشم نهي ته متیدار څه قیمت دې چې سټریس چې موږ واغشتلای او ګران ګرانی د واس یو کیلوګرام مثالا 300 ریال په 300 ریال په کار کومه یا بوراو اخلمیا 6 وخلن او یو کور ته سم کور کې یو ولرمه دغه مریضه ده بلخواد افغانستان د بیرغون لپاره د امریکا پلوټنګي ادارې یا سیګار وای وسماله هیڅ داسې کنټرول نشته چی پای سويس کې د افغانستان امانات صندوق څخه د طالبانو تمویل په اړه اندیښنو ته ځواب ووي په سويس کې د افغانستان امانات صندوق هغه د 3.15 میلیار ډالر دي چې په متحده ایالاتو کې د افغانستان د کنګل شوی و میلیارډ 5 څخه د افغانستان د اقتصادي صحت د مراتر لپاره جلا شو د صندوق د 2022م کال په سپټمبر کې جوړ شو روسيګر په خپل نوې راپور کې چې د امریکا متحده ایالاتو د اساتو جرګي د بهرنیو کمیټې ته لیګلې اندیکنه خدلې چې لدی پیسې د ناسمي ګټه اخیستنې د مخنیوي لپاره هیڅ کنټرول نشته په راپور کې وړاندې راغلي چې په سرویس کې د غسوندوک د افغانانو د ګټو لپاره جوړ شوی خو لا هم د پښتني بیجواب دي چې د ګټي څنګه کله او څډول خوند کیدی شي د فنکشن د ارزې ذخایرو انتقال فیلي شرایطو کې د مثلا منتفیده زکه چې یو دوچې دا پیسې انتقال ضرورت نه دی او دویم دا چې د افغانستان کلی حکومت روسا در نړیوالو خپلاسريات کې جنده شوی دی او دویم مسالته دا ده چې د افغانستان بانک د نړیوالو چړوکی تروس هم د متحدالاتو په تور لسی مورجدي د سیگار پر اپور کې یادونه شوی چې د افغانستان بانک د نړیوالو چړوکی د متحدالاتو او ملګرو ملتونو په تور نوملړ کې دی او د سیګار له قوله تر هغه بده امریکا د خزانه او بهرنۍ چا ور وزارتونه د وانسان بانک ته د پیسو د لیک مراته ورونکريږي د بانک د پیسو منځلو او د ترحګري تومیل زت کنټرول په بش پر لول نوی عملي کړي او ترڅنګ په دې اداره کې د سیاسي نفوذ او لاسوهنه مخه نوي نیولي وحید فیضی د امریکا غاگ